کب زما پیواله را پاسی دی دی ما پس مخ کم پرنس کام پر سکری دی منګه تبا کړیو غل کړیو دا کم خلکو چې پوندا میډیا له یاد تی به خلاف پر کړی قانون خدا نه وای چې ته ټوپای نه گاډه راو با ساو ته په امبار کې گاډه ډکاوه ز کسان تش گاډی تر امخ ته شو مونږ لا ټیکس راکېش 500 روپۍ صرف مسله جوړه کړی دغه 15 منټو د پېښور گاډو دا پاکستانی هم نه دی کابلې دی او الته په ټوپای کې غونډګی دی جوړه کړی دا 15 منټ پټ بینکو چوباسي او پیسې دې نه علي زمانه مطالبه د پیسو کوي چې مالا یا پیسې راکوه که پیسې نه راکوي ته به زمانه دا سکندل ته نه چلے نو یلې کته چېړي چلے د خدای بنی ادمونو الته گاډی سیټر کاوه زه شیر علی خان ګورنمنت کنټریکټر ټیکدار ما او امبار جنرال بس ټینګ ټیکدار سره شیر علی خان می نوم دی او دا د کی پی کے گورنمنٹ لائسنس تما سرا پدی لائسنس باندې چې کم دنو ز خپل کاروبار شړم منیری بالا سره تعلق ساتم او خپل لیگل کار چې کم دنو هغه چلوم ما په امبار کې ټیکا غست دا دویم کال چې د ټیکا خلم او اوس دا دوم میاشتې وشوي چې بس ما پسې دا خلک را پاسې دلې دي کب زما پیا ول را پاسې دلې ما پسې او ما روزګار ته نه پریدي په اخبارونو کې بیانونه ورکوي په میډیا باندې چې کمدنو بیانونه ورکوي او زما خلاف چې کمدنو بیانونه ورکوي زه ګورنمنت کنټریکټر ټیکادار لیسنس ما تاسو ته دغه کو د امبار جرنل بس ټینډ ټیکه ما اغستې ده دا زما ثبوتونه دي ما په انلاین باندې چې کمدنو ټیکه اغستې ده دا مال ټی ایم ایل لیټرې راکړې دي دا زما انلاین ټیکه ده او انلاین باندې ما ټیکا اغستې ده او لیگل طریقې سره زه خپل سټینډ چلوم او دا د ټی ایم ای سټینډ زما نه دی زه ټیکه دار یم ما په ټیکا اغستې ده سټینډ ټی ایم ای لاهور دی او دا د هغې سټینډ دی سرکاري مونږ یې ټیکا اخلو او په لیگل طریقې سره زما د ټی ایم ای چې کنه ما ټیکا اغستې ده سره خپل سی کلاس لیسنس هم موجود دی د دې اډو د پاره چې کمی در ټی ایم ای ارس کاغذونه هغې سره مکمل دي او بیا هغه لزو چې کم دنو کم پیسې جمع کولی دا غې نوټس چې کم ماته ملو شي دی هغه پیسې ما 20% هم په ټایم جمع کړي دي بقایا ماوار کس چې کم دنو هغه هم زبا قاعده و او ټایم په ټایم ولم ما سره دا رسیدونه لب تی ټوله ریکارډ می ارزا صحیح دی ګورنمنت کنټریکټر ټیک ادارې ما او په عزت سره خپل کار چلو ما دا ټول رسیدونه دي د ارې میاشتې کم دا قاعده رسید در سم سره ټول موجود دي او زه خپل ټیکا چلوم خو صرف ما کې دا خصوصیات دي چې زه ارزه ته چې زما ما سوابا اډم چلولې دا ما شوی اډم ما دا ټیکې ځاخلم نو ارزه چې کم دنو ما عوامو ته سوارلو ته ټولو ته چې کم دنو خو ریلیف ورکوم نن هم په امبار سټینډ کې ما سره خپل ترانسپورټ موجود دی خپل د یونین دغه چې کم دنو ما سره ټول موجود دي او خپل کاروبار کوم خو دا د ټوپای چې کم دنو عبدالله جان اجی صاحب چې کم دنو چونکې پاکستانی هم نه دی کابلی دی او هغه زمانه مطالبه د پیسو کوي چې مالا یا پیسې راکوه که پیسې نه راکوي ته به زمانه دا سټینډ دلته نه چلے دا هغې ګواهان ما سره موجود دي دا مخامخ ناست دي چې هغه ما نه کمې مطالبې کوي زما ملګري ته ټلیفون کړی دی چې شیر علی به مالا 15000 روپۍ میاشت راکوي زما ورته 1,80,000 روپۍ دي دا ټولې خبرې په دغه باندې موجود دي هغه زمانه به ته غواړي زه خپل آزاد ګورنمنت کنټریکټر یم آزاد خپلې ټیکې اخلم پروسه کال چې ما کمی ټیکې چلولې دي نو ما د ټی ایم ای نه علاوه انکم ټیکس چې کم دنو ما ګشوره د پروسه کال چې جوړ کړم ما 29,00,000 روپۍ زما انکم ټیکس ته تللې دي نو زه ادارو سره خو بی آر هر یو شی زما موجود دی خپل قانوني کار کوم خو چوکې دا خلک را پاسېدلی دی چې نو هغه سره لیسنس شته نو نو هغه سره لیسنس دا ډېر شته او نو وسره د ټی ایم ای نور ثبوتونه شته نه ټیکادار دی او دغه شانې چې کم دنو بس ځای په ځای چې کم دنو بس په دې پلین کوچونو په دغه باندې غونډه ټیکس یې خې دی پی سي دی را غونډي او دغه طریقه کار دی نو وسره در یونین رجستریشن شته ار سو وسره په دغه طریقه باندې دی اوس د پرون چې کم پرېس کانفرنس کړي نو پاږي کوم دی دا وضاحت کړي چې زره ټوپای نه گاډه رو باسمه او زما په کې د دوله سره یو دلته ما سور لای نو قانون خدا نه وای چې ته ټوپای نه گاډه رو باسه او ته په امبار کې گاډه ډکاوه قانون خو چې زټه کما غستره ما د دې امبار ټیکا غستره
په دې امبار کې زما گاډي چې وځي ک پینډا ته وځي ک پیښور ته وځي دلته نه دروازه بند کی زیده چا سره سره کار دی داسې دی گاډي په ما د ثواب نه راځي د شبي اډي نه راځي راځي خپل سورلای کې نولي راځي خپل ځي زه خو ته ټول پلازی نه علم ټول پلازی ته خپل خپل حکومت ناشته زه د چانه ټیکسونه نه علم چې زه متاثر کړم زما راځي د ټوپاین او زما د سټینډ مخ ته د پیښور چې غوباسي او ښکاره زما گاډو کې سورلای زما د گاډو د سټینډ نه زما سورلای کوزي دلته ښکاره ما سره ثبوتونه دي دلته غي چې کمندنو د پروپای نه چې کمندنو ډبل سټینډ نه چلی یو د پیښور موټر وې ځان له سټینډ چلی یو بل سټینډ چې سری پاډه تی غي ال تسلور سوا سلور نیم سوا ډول یو راخو چي په ما باندې او په خپل دا وضاحت کړي چې منګه ډکی په سټوپای کې چټ ورکاو نه چې ته چټ ورکې نه دا غړې نه ته گاډه ډکه کنه نو هغه راځي دلته ماته پریشانه جوړې کړې دي په انټرچینو کې دلته هغه یو بل سره 15 منټې دي یو بل پسې راځي یو بل سره دلته په جګړه شي چې دا هغه ټریپک اوم گوا ده په انټرچین باندې ټریپک شته دی هلته جګړه جوړې کی او بیا کمپلین چې کم دنو زما په انټرچین او زما په ډکه کې چې دا دی نو زه دا بدنام کړم ما او اوس را نه چې کم دنو دغه طریقه کار کوي چې دی غونډه ایس قسم غونډه ټیکس قانوني کار کوم بقاعده دې ځنه چې کمندنو منګه اغه چې کمندنو د رشکو د بلسه د بلسه ټیکادار زما خپل پالیسی ما د رشکین لا تر اوسه پورې ټیکس نه دی اغسته په دې وجه مینه چې مال سټینډ کامیابی مال سورلای راډي زه خپل چې کمندنو سټینډ چالو ما سورلو ته عمر لی پر کوم د ثوابه نه دی د ټوپای نه د ثوابه نه دی 300 کرای اخلي ما دلته کرای 250 کرای اخلي ما کرای له دلته ما کم اخلي ما د پیښور نه ما کم اخلي ما دایته مشکلات د دې چې بس بای د دا کمریلیب زما ویني نور زما سوړلای مال راځي د ما تر کاوت جوړیږي او زما کار متاثر کوي نو زه د حکومت څخه کم زمونږه ډي پي او صاحب دې یا ډي سي صاحب دې او زمونږه د لاور څخه ما اي سي صاحب یا میډم صاحب دې یا زمونږ ټي ام او صاحب پرون دې کې پریس کانفرنس کړه دې چې را ټي ام او صاحب دا دې یا هغه دې ایسوم نشته لیګل طریقو سره مونږ خپل کار چلو او دای چې کم دنو په ټولو محکمو کې درخواستونه پرونې دا خپل په میډیا ویلي چې موږ ټولو محکمو له درخواستونه ورکړه خو هغه درخواستونه راځي زما ډه ګوري ما سره لیټین شته ما سره دفتر شته ما سره هر قسم سهولیات سورلو ته سهولیات مې ورکړی دی سورلی راشي دلته مونځ او داسو کې خپلې سورلی او مونځ هم او داسو کې خپل رست او بیا ډرایور روان شي هر څه ورته سهولت موجود دی سورلی ما له په دې وجه رهي چې ما سره سهولت ته که ما سره سهولت نه وي نو ما له به سورلی څنګه راتلی نو زه خپل ترانسپورټ چلومه نو زه بالا افسران ته خواست کوم چې دې خلکو سره نه سره رجسټریشن شته نه سره سنور شته او بیا هم که څوک غواړي چې کوم دفتر ته دی راځي رادي شي چې ما سره کینې مخامخ دی سره ثبوتونه ما سره خپل ثبوتونه لیګل طریقې سره یو چی برابر دی لحاظ زه د افسران نه دا مطالبه کوم چې زه یو عزتدار سړی یم او مال چې کوم دی نو دلته زه ګورمنټ کانټریکټر یم او ټي ایم ای سرکاري ادارې ته وجود ورکوم پیسې جمع کوم نه مې غونډه ټیکس چارج کړی نه مې نور څه کړی ځان له دلته خپل روزګار کوم نو مهرباني دي د افسرانو کې او د دې خلکو دې چې کم دی نو په دې خلکو د خلاف پوره پوره کاروایي وکړي موږ سره هر څه موجود دي ما سره چې کم دی نو کی پی کې د ترانسپورټ صدر چې کم دی ناست دی هغه هم ما سره موجود دی تاسو سره به خپل وضاحت هم وکړي او خپل رجسټریشن ورکړي او دې به سره نورې خبرې وکړي زمانم تاج زمين دي زدال پاکستان د ترانسپورټ سابقه چرمن يم او دا مې رجستریشن دي خپل ترانسپورټ لرم خپل ګاډي را سره کراچي کوټه فیصل آباد ملتان او دا مې رجستری دا مې بل رجستریشن دي کی پی کے ز د کی پی کے جنرل سیکرټری ما دا مې رجستریشن دي بای ز د ټیکادار نه د حکومت نه د ادارو نه ډیر مطمئن يم او کم خلک چې دا د ترانسپورټ یا د ارتال دا خبرې کوي دا غلطي دي ځکه چې موږ ته هیڅ قسم څه تکلیف نشته تکلیف کده نو دغه خلکو ته دی چې دا کوم خلک دا پریس کانفرنس کوي دوی ته تکلیف دی او تکلیف ورته سره چې دوی د هلته نه تشو ګاډي نه ټوپای نه راپرېږدي 15 منټې او بیا راځي او دلته په ټول پلازه کې هغوی مې جوړه کړي روزانه جنګونه جګړې هغوی مې او بدنامي پرې دې ځای کېږي نو مهرباني دې وشي د حکومت ته راشي او دغه خلکو لري دلته وګوري چې دا چا ګاډي راځي دا څوک داسې کوي نو زه خو چې کوم نور څه نه ویل غواړم خو هغه دې وشي چې کم زمونږ دي مشرانو ته او زمونږ دي افسرانو ته څه خوښي نو راځي بل ور سره چې کوم دی نو دی پلا د ټوپای ځان لا ډاوټي یې میدا او د ثوابه ځان لا ډاوټي یې میدا او د شوی اډي ځان لا ډاوټي یې میدا او د امبار او د وړو کی لاور ځل لټی می او وډا
نو باید دی سره خپل کاغذونه برابر دی سره خپل او د هر سړي خپل خپل یونین دی خپل خپل پروګرام برابر دی صرف مسله جوړه کړي دغه 15 منټو د پېښور گاډو دا نو زه باید دی حکومت ته خواست کوم چې راشي او د دې ته پوسو شي والسلام زمانون دین نور بچا کرن شیر خان کلی تانن غونډه په دې باندې را دلته را غون شو د امباد په خپل اړه کې چنن بشټین کې چې چن سکه ساندي پونی پرنس کمپلس کړي په سوابه کې یا د ټیکادار خلاف بیا د ټیمه خلاف نو اول خو یغی ته خدای دې ته نیکی وکي کې دې ته نیکی نه کیږي نو زه بس نو سوامه خو زه دا ویل دا وال چې زما خپل دانی د کراچۍ ترانسپورټ سره تعلق ته او دو دا تمام دې مخکې پرنس کمپلس کړي دې مونږه تبا کړیو غل کړیو دا کم خلکو چې پوند میډیا له یا د ټیمه خلاف پر کړي دې یا د ټیکادار خلاف پر کړي دې پدې سوابې کې مخکې مې ونه زماله او زمنګ 130 په ټیسو نه دی خلکو د لاس په با په سوابې کې 2000 په ټیسو لګي دا پونچ چې خپل انس کمپلس کړی دی په ټوپې والے دی یا سوابې والے دی یا د ما سره د واقف خان دی اول خو واقف خان سي بلدا شي پکار نه دی چې بای تی مې خوستا م اپ ساده ته کدا خوستا مرو د تاسو کال چې د ډالی پنې جوړه او راځي بیانونه کوي خو ځاغه خپل مازیده ته وته نو زه تاسو ته اداس کوم چې چا دا پرنس کمپلس کړی دی اول لدی شاته پوزیشن وګوره چې دې سره ساعت یې لسنه یا د ټیمه سره اډره او الته په ټوپه کې غونډګی دی جوړه کړی دا پنه مې سپټ بینکو چوباسي او پیسې تی نه علي نو یاله کته چې اړي چلے د خوده بنی ادم نو الته ګاډي سیټر کا وا بیا دې خپل شی اخلا ته زمون په کو نه پام با کې سره را باندې د خو مزال یو نیم کړو فوټه کا کړی دا نو اسوالې ته د کو خپل ګاډي پیو باسو سابو سړک ته جوړیږي سازان لټی مې را زمون ځان لټی مې را مې را باندې وکړ افسرانو نه د ټیکدارانو غریوان لا صبا سره خبرې په خبرو خلاصيږي چې غړ لوی دی نو په سره لار دا راشه کینا موږ سره کینا چې مې سره کینا چې ستا مسله حل نشي نو تبیا پرنس کانفرنس سره کاو کنه دې دا لا ته موږ ته به بل بل سړیا قسم ته کار او قسم تابعدار ما هم ته غدا سره ولاره مم چې مې سره ولاره مم حکومت سره ولاره ما قسم رات ولا وګوما چې څه قسم غاړي ما ته د تقریبا بشته دورا د ماش په ګوټه ما رامبار اوزي صرف د شډول مطابق را خپل ټیک سلیما د نن ټیمه د تکلیف شته نه د ای سی د تکلیف شته نه د ټیکادار د تکلیف شته او دا خلکو د تکلیف د جدي په ټوپه کې خپل غونډګیری کوي او پی پی کے پرې نه خوده دا یو ځای کمپلین پرې نه خو ډی سی ای سی ته بنشته د پوری دیو چې نو تکړه دي شیدا دي شیدا ټیک به یو نیم پوروالی کرا نو نی پکار یو سړی ګورا عذابول نه دی پکار یو سړی بیزه تا کول نه دی پکار یو سړی کاروبار متاثر کول نه دی پکار نن پاکستان پسې چلیږي ستا په ټیک سنو د چې زه نه وکم بلې نه وکی نو پاکستان په څه لیږي هغه چې کوم دی د چیف سیکرټری دی کوم سیکرټری دی وای ټیکسون راغون کې ټیکسون راغون کې نو نو حکومت کې زموږ خو ګنټه په لګي خو بس دا الله په امان نو را روشن خان مې نوم دی د امبارې ما او دلته نه باکسا چالو ما پینډای تا او زه لړم ټوپای تا ټوپای کې چې کوم دی نو ما سره د دې ټیکداران مې لاو شو یو پوا دینمو د لاره کې ماته ولاړو مانه پیسې واغستې 200 روپۍ دی پاغرس پانه مانه د تش گاډي اغستې رزت لوم کار لا نه دا جایز دی او کنه جایز دی زه د دې ځای منشي ما د تش تور د انبار د تش تور گاډي الته نه د غږی په 15 منټه کې او دلته کې الته ته اډوالي او دلته خالی راولي او دلته زماله اډې مخه تصویر لې اوچتای او ټول پلازا کې چې دنو دې ځای دغه جوړ کړی سورلې ځان لگاړې ډکی او زی